دلوی او بخون که خدای پنامه سلامونه او نیکی هیلی می اومنه خوشحاله ایم چنین بیا هم ساس به خدمت کی بله سلام علیکم بله سلام علیکم علیکم السلام و رحمت الله و برکاته استاد محترم مروه من ننگرهار نه مهربانی مروه خور بخیر راغلی غگ مو اورو بخیر سی استاد یو مشکل ات پیدا شوه یعنی تقریبا شپږ میاشتې زیات و کم چې یو لیول تشویش ات پیدا شوه دی ښه مثلا تا شش ساعت هست که یو اتاق نی مثلا در جارو کنم مکانه وقتی که جارو کنم شو فکر کنم که دو اتاق فین در جارو شوی یا مثلا رنگوالی که در رنگ در باشت مثلا رنگ توی یه پالماره یا پتخت شبا میکنه به وقتی باید من چی دو مالی بدی مالی توی شو یا یه بلی مثلا مثلا یو مزاری که میخ و حل شوی دی کنه میخ و حل شوی دیگه خود سپاتی رو بانی چی ولی بلاخره به خود ولی پاتی شوی ولی سلنگ ندیو رسلی ولی رنگ ندیو رسلی هم دیتا و تنور مشکلات یا هم تقریبا یو کال که گیل خانزی فارغا شوی مره وقتم داسته وقتا چی با می درس و ایلی نو فکر با می کهو چی فلانی لغت می سه اینه دا یاد فرد دیتی بزان با مطمئن هم چی یاد می خم دی اما یو دول سنزا با تا پیدا کرده و ایلی چی نمی دی یاد یا هم جامعی بیو الماری که گی گده ما و ایلی چی فلانی شب می چیری خیلی کنه دغه مشکل نه پیغم په مکتب کې اول نمره وي بله اول نمره وي بله اول نمره زه پیدم چې ته اول نمره وي ځکه چې ته وسواس لري شدید وسواس لري جدي وسواس لري هم فکری وسواس لري هم عملی وسواس لري او هغه افراد او اشخاص معمولا وسواس لري معمولا اول نمره وي ها یعنی ډیره چون ډیره انرژي ورکي بیا وسواس پیدا کوي بدي اولن دم دم حال بیکاره این هیچ نه مطالعه نه نه کمکار نه فقط اوس نو تشویش درس دیغم نشم اوس نو کور کار نه تشویش خیست خب کوایسی او برنامه زانت جوړه کی یو منظم تقسیم اوقات تقسیم اوقات منظمه برنامه زانت جوړه کی پلان نیم دا سه دی بخای سره چی پنتون شروع کوم دغه حمل میاش کی بخای سره نو دغه پلان شته نو نشته خا د څه وختم کله سوای د چې دغه سندیکنی درته پیدا نس یعنی اډیو وسه او استاد اوس چې ما فکر کوم ډیر می دا شای هر کله دی خا کوشش وکه او بخه نوم می دیرس نوم دی څو مروه جان کوشش وکه چې اول خو برنامه جوړه کی اپانتون هدف و داشند برابر کی په دویم برید کې کوشش وکه چې دغه عادي حالت نه ده اکل اکل چې عادي حالت رامنځته کیږي او وسواسی حالت نه عادي حالت اغه لک پراخ کی لګي ډیر کی لګي وغځي لګي کش کی یعنی عادی حالت دی ډیر کا صحیح درې مورد دی پر نفس اعتماد مسله ده خوري یعنی دغه لک ټیټ ده ها لک ټیټ ده ګوره له دغه خبرو نه دی ما سره معلومیږي له غاړي کې نه معلومیږي دغه بنده د یو ډول د کمی احساس کوي ها د خود کمبینی احساس کوي د پر نفس ټیټ اعتماد د یو ډول حقارت احساس کوي یو ډول کم ځان درته ښکاریږي بدرنګه ځان درته ښکاریږي غیر منظم درته ښکاریږي له په اصطلاح بېکاره درته ښکاریږي یو ډول په ویر او ډار کې دغه مورد هر څومره چې کولی سي هغه یې کړه سرکوب یې کړه پر نفس اعتماد دې البته راپورته کړه سمه ده بل کوشش وکه هر کله چې د حقارت حس درته پیدا کېده یا د کمی حس درته پیدا کېده ډیر کوشش وکه چې مخنیوی تر وکړې یعنی جلوګیری تر وکړې او بل کوشش وکه چې دغه مثبت افکار دې ډیر کړي ښه مثبت یعنی یو وړه مثبت قصه چې په ځوند کې در پیدا کېده مثلا نن دې خبرونو ته زنګ والی اوسئ ځینې موارد دې زده کړل که نه نو یوه اونۍ باید خوشحاله واوسي یوه اونۍ باید به انرژي واوسي چې ډېر لوی کار دې وکړې د ژوند یوه ډېره مهمه مسله دې یو راډیو کې شریکه کړله د دغې برخې له متخصص سره او هغه دې تا د مسلې اړوند ډېر ښه مسایل در سره شریک کړل او هغه به هغه کې یعنی مثبت اړخ د ژوند به دې ډېر لوړ به کې زیات به کې پراخ به کې دا څنګه پراخوی سي ښه دا به داسې پراخ کې یوه اونۍ یوویست ورځې شپیته ورځې او نوي ورځې ته دغه فرموله لږ رعایت کړه ته به وګورې چې د تا په اندازه مثبت انسان به په ټول ننګرهار کې بیا پیدا نه سي بل مورد کوشش وکړه خورخه بل مورد کوشش وکړه چې دغه د چار چاپیر خلکو سره دې سازګار سي یعنی که څوک ښایسته دي که بدرنګه دي که خشن دي که مهربانه دي که ټیټ دي که جګ دي که ښه برخورد کوي که بد برخورد کوي که ښه کارونه کوي که بد کارونه کوي که پاک دي که ناپاک دي که منظم دي که غیر منظم دي قطعا فکر مه پرې کوه وی منه که ښه دي که بد دي په ټوله معنا یې ومنه یعنی یو ډول ځان سازګاره که ښه موږ اروپوهان وایو چې سازګار انسان هوښیار انسان ده
بل ډیر کوشش کوي چې روابط دې پراخ کړي، یعنی ټولنیز روابط دې ډیر کړي. له یو نه تر دوو، له دوو نه تر دریو، حد اقل په کال کې درې دېرش نوي ملګري پیدا کړه. تر څلوېښتو پورې نوي ملګري پیدا کړه، نوې خورلنې پیدا کړه، هغوی سره دې اړیکې لرې کړه. بل کار هم وکړه، بل کار مروه جان، کوشش وکړه چې له انتقاد نه ونه ډاره سي. ښه، هر انتقاد چې در باندې کېده د خپل ودې په خاطر یې کاروه، د خپل پیشرفت په خاطر یې کاروه. ځان مه بایله، زړه مه غورځوه. کوشش کوه چې هماغه انتقاد جدي نیسه او عملي کوه. هغه انتقاد په یوازې دی چې تا نورم حقیره کي، په خودکمبي نه دي کي، په ځمکه دي وهي. هغه انتقاد راخله او عیب دې اصلاح کوه. هغه انتقاد راخله ترمیم راوله، هغه انتقاد راخله اصلاح راوله. هر څومره دې چې مهارتونه خوري ډیر سي، هماغومره به ښه سي، موافقه به سي. یعنې کمپیوټر زده که، انګلیسي زده که، شعر زده که، لیکوالي زده که. برخو کې کار کوم، خو تقریبا بیکاری رشته یو لوی مشکل دی. وقتی چې خوندې فارغه شوې مې همدغه شان تن فکر شوې دی. هغې وقتی چې خوندې کې هم همداسې کېده، ولی زه اول نمره یې نه څوک نمیسي، ولی نن په سم کې پلاني کس واه برکو ما ور نه کړو. یو ډول زړه خوراک ما غوښتل چې دغه مسله په اخر کې درته یاده کړم، اما بیا هم اجازه راکړه چې یو بل مورد هم درسره شریک کړم، بیا به هغې موضوع ته ورسو. کوشش وکړه چې یو ورزش شروع کړې، حداقل په ورځ کې 2 دقیقې منډه وهه، حداقل په ورځ کې یو دری جوور درې څلور شپږ تر 12 پورې ژور نفس باسه. په سپږمه یې اخله، په پزه، په پزه یې اخله، په شپږو ثانیو کې اخله ډیر ژور، 2 ثانیې ساته، په 4 ثانیو کې آرام له خولې تخلیه کوه. خندا او زړا دې په زوند کې ډیره کړه، قطعا مه وېرېږه. کله چې ناراحته کېدی زاړه، کله چې خوشحاله کېدی یا هیجاني کېدی، ډیر راحت خانده. او کله کله کور کې مدخې، یعنی دوی وایي کورنۍ غري که زما ښایي که ته کور کې نه یې، موږ به ټوله زموږ خفه وو. که نه یعنی چې دومره ګیچ هم نه یمه، خو کله کله داسې کېږي. ښه، د تا دوه زونده دي، ښه دوه رابطې دي، ښه دوه اړخه دي. یو د هغه بیروني اړخ ده چې ته خلکو سره مراوده کوې، او یو هغه دروني اړخ ده چې ته زړه خورې. بله، حتی دغه خلک هم چې خوشحاله کوي، دا د خلکو په خاطر کوي، د ځان په خاطر نه کوي. یعنی ګرد عمر دې په دې کې تیریږي چې خلک خپه نه سي، خوشحاله سي. یعنی د وسواسي خلکو یو لوی عیب دا وي چې ده میلمه چې راسي، ټول کور په اور اړوي. چوکۍ باید ښه، میز باید ښه، کورتۍ باید ښه، جمپر باید ښه، موکت باید ښه، کمپله باید ښه، خواړه باید ښه، مالګه باید کم وي. دا ګوره، ته دې ته دنیا ته نه یې راغلی خورې، ته دې ته دنیا ته نه یې راغلی چې د خلکو په خاطر ژوند وکړې. ته دې دنیا ته راغلی چې آرامه سا وباسې، انرژي واخلې او موافقه مخته لاړه سې. وروستی مورد هغه دا ده چې هر څومره چې مهالویش او جوړ کې او فعاله، ستونزه به دې حل سي. ژوندی اوسې، سلامت اوسې، مننه.